بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو په کوم موضوع باندې خبرې کوو هغه دا سشي ماشین لرننګ سشي وایو ماشین لرننګ یا اے آی اول پر ازو خیر دا ټول شین فرق هم لري او تقریبا سره یو سدي اول په دې موضوعګانو باندې باید موږ سان سره پوي کو یو موضوع چې موږ تاسو نن ور باندې غږیږو هغه دا اے آی یا آرټیفیشل انټیلیجنس اے آی یا Artificial intelligence. Artificial intelligence ya AI چی AI یا artificial intelligence یا هوشی مصنوعی هوش ذکاوت کله چې یو ماشین په یو څه پوه شي یو زده کړه وکړي هوش د ځان نه ولري دې ته څه ویل کیږي artificial intelligence ورته ویل کیږي د مثال پر ډول نن سبا موږ تاسې موټر لرو ګوګل سیلف ډرایو کار دی صحیح ده داسې موټرونه دي اورېدلي په مې وایې چلوونکی پکې نوي دا موټر پخپله پوهېږي چې چیرته لاړ شي چیرته ودرېږي چیرته بریک واخلي څه وکړي او څه ونه کړي که نه نو اوس خبره مو څه کوله دلته موږ وایو چې دغه سړی موټر چې ده دا آرټیفیشل انټیلیجنس یا مصنوعی هوش لري دا موټر چې دا مصنوعی هوش لري یا فرض مثلا ډرون تیاری دي که نه ډرون تیاری ګرځي کم ځای کې چې هدف وي هغه ځای بمبار کې وځي واکس اخلي او خپل مختلف رقم ته ډرون دی هر څه هدفو دپاره شته ده نو ځي نو دلته موږ وایو چې په دې کې آرټیفیشل انټیلیجنس یا مصنوعی هوش شته ده یعنی اوس نن سبا چې موږ تاسو کم کمپیوټر وینو کمپیوټر چې څه د پروګرام کړي ستا د پروګرام مطابق هغه کار کوي ستاسو د پروګرام مطابق کار کوي خو موږ وایو چې نه موږ داسې چل وکړو چې دا کمپیوټر د ځانه یو کار وکولی شي د خپل ځانه یو کار وکولی شي د 2015 کال نه را په دې خوا به ساینسدانان لګیا دي په دې کار کوي چې د کمپیوټر ماغزه د انسان غوندې کړي چې انسان څنګه سوچ کوي کمپیوټر هماغه سوچ هماغه سره کار وکړي نو آرټیفیشل انټیلیجنس یا مصنوعي هوش نن سبا تر ډیر وخته پورې ډیر کار هم پکې شوی ده ښه د مثال په ډول موږ تاسې روباټونه وینو څه شی دي روباټونه دي هوټل کې دي یا نورو ځایونو کې د انسان په ځای باندې څوک کار کوي روباټ کار کوي نو دا روباټ څنګه جوړ شوی ده څنګه کار کوي څنګه کولی شو موږ تاسې یو روباټ جوړ کړو یا دلته اوس موږ تاسې باید دا پروګرام کو څه ماشینونه یا څه ډیوایسونه چې دي دا ټول څه کیږي پروګرام کیږي دې خبرې ته باید غوږ ونیسي یا مثلا نو آرټیفیشل انټیلیجنس دې ته وایي ښه مصنوعي هوش چې کله یو ماشین د خپل ځان نه څه ولري فکر ولري نو دې ته ویل کیږي آرټیفیشل انټیلیجنس ورته ویل کیږي او یو بله موضوع چې ده هغه ده IOT یا انټرنیټ آف تھنگس دا نن سبا ډیر مهمه موضوع ده په نوي عصر د ټیکنالوژۍ کې ښه څه شی ده IOT یا انټرنیټ آف تھنگس انټرنیټ آف تھنگس څه شي ته ویل کیږي یو خو انټرنیټ آف ویب سایټس ده چې ټول دنیا کې ویب سایټونه دي کنیکټ دي خلک دي انټرنیټ آف تھنگس یعنی چې کله شیان په خپل مینځ کې وصل شي دې ته څه ویل کیږي انټرنیټ آف تھنگس ویل کیږي د پرمختللې نړۍ یو تر ټولو مهم ضرورت چې د نن سبا هغه همدا ده IOT ده څه شی ده IOT ده مثلا زه وایم چې زموږ دا ټول کور ډیوایسونه د خپل یو بل سره څه اوسیږي کنیکټ اوسیږي مثلا زه ځمه باندې دفتر ته تللی زه باید د خپل کور دروازه له دې ځایه په ټیلیفون باندې خلاصه کړم او بنده کړلی شم ما نه د کور یو چراغ لګېدلی پاتې ده زه تشویش کې مزه دا به څنګه کوم برق لاړ نه شي او خراب نه شي څه مشکل ور وانخلي نو زه باید له خپل کور موبایل نه دا ټول کور څه وکړم کنټرول کړم پکه ګول کړم ګروپ ولګوم دا کار وکړم نو دا ټول شیان چې موږ خپل منځ کې سره وصل کوو ښه دې ته څه ویل کیږي IoT ورته وایي ښه انټرنیټ آف تھنگس ورته وایي مثلا زه وایم نن سبا دنیا ته زندگی ته سهولت راوستل پکار دی او سمارټ هوم دا کور غواړم څه وکړم سمارټ کړم زه دروازه څوک ټکوي لواکه مې نه کیږي چې له دې ځایه ورځمه چې څوک ده که نه دلته وینم چې څوک دا نفر ماته ښکاري که نه او بټن زه دلته وهم دروازه له دې ځای اتومات څه کیږي خلاص کیږي یو پکه لګېدل دي زه یم چې ټمپریچر هوا د کوټې له ګرمه شوله پکه باید په خپله اتومات څه وسي ولګېږي دغه عادي پکه
دا ادي پکې د منکوري شو سیستم برابر کو چې پکې اوا لگ ګرم شو له اتومات ته بل شي بل شي ودی لګي ک اوا لگ را تیار شو ګروپ نیم په خپل اتومات ولګي یا په کوټه کې زور دیم چې کله خوري ګما نو ګروپ دې سو سي ودی لګي خو کله فروتم مردی نو اس دا ہر سو سمارٹ کول دیتا آئی او ٹی وائی خا انٹرنیٹ آف تھنگس نو آئی او ٹی چه دا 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 اے آئی او دا آئی آئی ڈیوائس ہونا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈیوائسز رازی خپل منس کی سر وصل کی گے انٹرنیٹ آف تھنگس نے جوڑی گے خا یا مثلا ٹول خار منگ سمارٹ کول گواڑو ٹول خار سمارٹ کول گواڑو شتا دا دنیا کے ٹول ہم نسی دی زوائم چه دا غٹا موضوع منگ سر پا افغانستان کی چه دا مثلا کسافات و سسٹم دا دلتا ز یو داسه کسافه دانه نه جوړوم زم چې ډکش ولې اتومات شاروالی ته هغه موټر ته زنګ وای چې دا غځي چې دا ډک شو دا هغه کې داسې یو سیستم غواړم لګوم دا ډستبین کې کسافه دانیانو کې داسې یو سیستم غواړم سو کوم جوړ کو چې دا کار وسی نو بس هغه چې څنګه ډکې دوه اندازې ته رسیږي او یا دلته خلک چې زنګ بوي بل دلته کسافه دانی ډکم خلک راځي کسافات پکې اچھی خزین چنا چاہ خپل لمیٹ اندازی پورے وہ رسے دا نور دے سو کو نشی کا ولے چل تا سو کی کسافات وغر جی کسو کے غرزے دا کساف ڈک حالت کے کسافت دانی بای دی سڑیا کسو اخلی پوچھ وی کنا مثلا نیو پیک چیر اسی گرا پور ور کڑی چے دا سڑی دا سے کار کڑے دا نور نور نو منگو تا سدا پر ڈی روزیات واگے کے استعمال ولے شو یا پ اولی خدمتونو کے فرض مثال دے مریض دا پارا اولی خدمتونو یا رہے کہ یو سڑے مریض شو اتومات باید د پلاس کې زما مثلا د سیو د سپند یو هغه جوړم چې د نفس اندازه کی ټمپریچر اندازه کی حرارت اندازه یو اتومات دا دې لګیدلې کچیر سړی زوب چی دا د سپند باید اندازه و لګی چې دا سړی اوس فعلن زوب حالت کې ده مستقیم باید امبولانس ته زنګ وکړي چې راشه د غلط دغه مشکل د موقعیت ورته وخی دا هغه چې ترسو د دې هغه اندازه کی فشار ګوري نور ګوري وخت لګیږي نو زم دا باید اتومات ته د دې د فریشرو موضوعګانې هم وخی چې دا اوس په دې حالت کې داسې د نفس رکان او هر څه ورته اتومات وخی کیږي نو اوس دغه سه سمارټ شیانو جوړولو د پاره موږ او تاسو دې دا کله چې ټول ډیوایسونه راځي انټرنیټ اف ثینګس ها یعنی چې کله شیان خپل منځ کې یو بل سره وصل کیږي دې ته څه ویل کیږي دیتا وائی آئی او ٹی منگ مسئلہ کی تعریفونه واغنه کو ها اے آئی کچیر رازو د دې تعریف ته د دې بخشونو ته دا ډیر یو لوی بحث ته تقریبا یو دوه میاشتې باید خالی په دې باره کې سو وایو نظری درسونه وایو ها تھیوریټیکل نظری درس وایو داغه وروسته پریکټیکل نو دا ته نظری درسونه خسته کن کیږي اس مشکله تمامي سړی خسته کوي نو موږ غواړو پریکټیکل کار وکړو عملی ها نو موږ غواړو په دوه موضوع کار وکړو یو اے آئی او بل چی شي IOT یا انٹرنیٹ آف تھنگس پر ہی موضوع گانو بانے سر اوقع کی ہو دا دی دا پارا اس دا دوار شے باید منگ چیز دا کو آگا دا مشین لرننگ منگ باید مشین تا دا توانائی ورکو چی مشین یو سن پوشی زدکڑی مشین زدکو اس فرض مثال دے مثال پر ڈول در تایم زغوارم دا سی یو روبارٹ جوڑ کم دا روبارٹ سو کم جوڑ کو دا دی دا آگا پر آگا خلو کنو دا خیل پزای بانے بس انتخاب کو سٹریچ خا اوس ز غواړم داسې یو روبوټ جوړ کړم چې زه ورته چې راشه आवाज ورته وکم راشه دا روبوټ باید څه وسی راشه اوس زه ورته وایم چې لاړ شه دروازه خلاصه کړه دی باید دایمه خبر پوي شي نو اوس دلته ست اړتیا ده یا مثال داسې یو ډرون جوړول غواړم یا غواړم داسې یو موټر جوړ کړم چې حرکت وکي وګرځيږي خلک ټکر ونه کی کنه فرض مثلا زمون په اوا سره کنټرول شي دا کار وکول شي بل سر روبوټ جوړ ور غواړم نو دی دی د پاره اوس مونږ ته سو شیان په کار دي ها یو قصه به یاد ساتي کله چې موږ وتا سره راځو یو روبوټ یو سمارټ ټینک جوړو دا سې یو شی جوړو چې هغه سو سي سمارټ وو سي دوه شیانو ته مونږ ته صورت لرو یو دا هاردویر چی شي هاردویر کله چې موږ وتا سي دا روبوټ جوړو د دې روبوټ یا د موټر جوړول دي پاره یو هاردویر ته ضرورت لري هاردویر یعنی دا سې یو شی باید موږ وسیږي چې هغه سو کی د سې هاردویر چې قاتوانای د دې ولري چې اوس زده کی دا سې یو هاردویر باید مغز برین ولرو افری نو دې لپاره دا سې یو شی زده کو چې لرننګ یا زده کړو کولای شي لرننګ فرام هیومن داس یو ماشین ته موږ ضرورت لرو داس یو هاردویر ته چې هغه د انسان نه سو کی زکړه ولې شي د انسان په خبر پوي شي چې انسان ورته سو وای
اما کار ونه کی اوس زدکړي اوس د 10 یو هاردویر ته موږ ته ضرورت ته چې هغه سو کی انسان نه یو شی زدکړي شي خو د انسان په ژبه ګوره ماشین نه پیږي ما تیر وساته په پروګرامینګ کې وویل چې د انسان ژبه او د ماشین ژبه فرق لري اوس موږ باید د ماشین ته زدکړه وکړو اوس نن سبا هر یو کې چې دغه دا کمپیوټر کې کوم یو شی ډیر مهم ده چې کار مخته وړي پروسیسر ویلم دی کنه پروسیسر از دا برین آف کمپیوټر سیستم پروسیسر چې دی هغه د کمپیوټر مغزه دی پروسیسر په نوم باندې دی کې یو شی ده چې هغه دا ټول کمپیوټر کنټرول ای هم او ټول کار هم مخته وړي نو اوس کله چې موږ او تاسې دلته راځو په یو روبات جوړو یا یو سمارټ ټینک جوړو یا یو سمارټ ماشین جوړو هغه که هر رقم ته شی اوسیږي نو دې دپاره هغه برین تاکه خبره وکړه مغزه په کار دی نو لکه څنګه چې پروسیسر د کمپیوټر دپاره برین ده نو داسې په هر ډیوایس چې سمارټ ډیوایس وي په هغه کې به یو برین لګېدلي هغه ته څه شی وایي داسې لکه پروسیسر هم یو بورډ ده ښه نو سمارټ بورډز داسې بورډونه داسې تختې باید لګېدلي اوسیږي په کې چې هغه بورډ پروګرامیبل بورډ وي ښه چې هغه بورډ ته موږ پروګرام وکولی شو موږ دا بورډ پروګرام کوو ښه بورډ هم چې پروګرام کړو نو موږ چې سره کوم ته انسټرکشن ورکوو بورډ زموږ مطابق هماغسې کار کولی شي نو پروګرامیبل بورډونه یا سمارټ بورډونه ښه بورډز داسې یو بورډ ته موږ ضرورت لرو بورډز دټ کین بی پروګرام دټ کین بی پروګرام داسې بورډ ته موږ ضرورت لرو چې هغه څه کیږي پروګرام شي نو دا بورډ موږ پروګرام کوو بورډ چې دا بیا دا نور ډیوایسونه چې ورسره وصلي دوی ته هدایت ورکوي چې دا وکړو دا وکړو دا مه کوه نو پروګرامیبل بورډ باید ولرو نن سبا په مارکیټ کې ډیر زیات داسې بورډونه شته دغه چې هغه څه کیږي پروګرام کیږي موږ د پروګرام مطابق کار کوي مثلا ما یو مخکې مثال درکړه زه دا اوس واړم دغه کور دا ټول برق سیستم یې چې دا د موبایل د لارې نه څه وکړم کنټرول کړم نو زه یو بورډ لګوم یو بورډ لګوم دا د ټول برقي سامان نه ده د کور د مین لاینونه دا ټول راوړم له دې بورډ سره وصل کوم دا بورډ پروګرام کیږي نو بورډ انټرنیټ سره وصل کوم بیا په موبایل کې یو اپلیکیشن ورته جوړوم بس راځم دغه ځای نه دا ټول کارونه کنټرول کولی شو خو دغه بورډ کم بورډونه دي ډیر داسې بورډونه دي یو دغه بورډونه نه چې دا نوم یې ده آرډیونو څه شی آرډیونو په نوم باندې یو بورډ ده دا بورډ څه کیږي پروګرام کیږي بیا د آرډینو بورډ چې دا د کمپیوټر نه انسټرکشن اخلي ښه او نور فزیکل ډیوایسونو ته چې دا هغوی ته دا انسټرکشن ورکوي هدایت ورکوي یو بورډ چې د دې بورډ نوم ده آرډینو بل بورډ داسې شته دا ډیر دي رس بیری پای په نوم باندې بورډ شته چې دا څه کیږي پروګرام کیږي موږ باید یو بورډ ودرو ښه چې کله غواړو موږ artificial intelligence یا هوشی مصنوعی کې کار وکړو یا IOT باندې کار کول غواړو یا ماشین لرننګ کار کول غواړو نو موږ چې ماشین تاسو دکړه کوو یعنی هم دغه بورډ آرډینو راسبری پای یا کراچو ګوګل کې ګوره سرچ ورکو چرته راځو ګوګل ته راځم ورته لیکم ګوګل خان او دلته لیکم بورډز صحیح ده کنه BORD بورډز دټ کین بی پروګرامډ ها دټ کین بی پروګرامډ پروګرام هغه بورډونه چې سکیږي پروګرام کیږي ګوره پایتان ژبه سره بلې سره خیر باغ نه غږیږو موږ خالي پروګرامیبل بورډ وټ از ا پروګرامیبل بورډ کنه ګوره دا وګوره یو دا بورډ څه کیږي پر آرډینو کنسیسټ اف بوث فزیکل پروګرامیبل سرکټ بورډ وی یو بورډ چې دا هغه څه شی ده آرډینو ده ښه او بل اوس ګوره دا بورډ نه ده چې دا موږ تاسو وینو دا بورډ آرډینو بورډ ده ښه نه دا په کمپیوټرو کې نشته دا په روباټونو کې شته دا په سمارټ سیستم کې شته دا ما درته ویل کنه د سټوي سیستم دا لاس وروړي خپل اوبر ازي لاس را دي خو کې برته سکیږي است کیږي دلته موږ دې ته بورډ لگاولې شو دې ته سنسر لگاولې شو ها په دې کې موږ سره بیا سو خبرې دي عملان راځو په دې ټونو موضوع غانو کوي ها دا بورډ چې دا بورډ آرډینو بورډ دا کوم بورډ دا آرډینو دا بورډ دا ها دا آرډینو بورډ دا دی آرډینو بورډ سره کوم ته کیږي دا بدر تر اغټ دا آرډینو بورډ شو په دې باندې به ما ته عملی کار کو عملن دا پروګرام کو خو چې څنګه کولې شو دا موږ ته سه پروګرام کو یو یو اس بی کیبل راخلو په دغه ځای کې یو یو اس بی کیبل سکیږي لګیږي او بل سره د کمپیوټر یو اس بی پورټ سره کیږي نو دلته موږ پروګرام ورته جوړو او په دې ځای کې سکو دا پروګرام دلته انتقالو
دل تدا پینونه نه دی دغه دو پینونه دی دی طرف ته دغه سایډ کې چې دی دا انالوګ پینونه دی او دی خو کې چې دی دا سره کوم ته پینونه دی ډیجیټل دی مې نه غواره ډیجیټل پینونه دی دلته ارشه لګیږي دی پینو سره دا پینونه چې دی لدینه انسټراکشن خلی دغه مطابق کار کوي دا په سمارټ کار کې دا لګول شي مونږ په موټر کې دا لګو پروګرام کړی به موږ تر هغه پروګرام موټر کول شي مونږ سو خاصیت ورکو مثلا زور تم چې اواز سره دا موټر کنټرول شي نو اصلا خو ما دا شی پروګرام کړی دی موټر ټایرونه او شان به لدی سره لګیږي دا کنټرول ای ښه نو دا مونږ په موټر کې لګولای شو په یو ایل سی ڈی کې لګولای شو په یو کال ریکارډر کې لګولای شو په بل بل ډیرو سیستمونو کې مونږ تاسو دا بورډ غا لګو ښه اصلا دا شی مونږ تاسو دا بورډ پروګرام کو نو مونږ سره یو شی چې غواړو د ارتفیشل انټیلیجنس لپاره ضروری دا هغه دا هارډویر کم هارډویر دی آرډینو هارډویر باید مونږ ولرو ښه تنا تنه د دې لپاره سنسری دی چې مونږ آواز واوري دی وایس سنسری دی د بلوټوث لپاره سنسر دی آی آر انفراریډ سنسر دی شواو د لپاره دی دا ټمپریچر دی د حس کولو لپاره سنسر دی شانور پکې کارو خو مهم شی مین شی چې موږ سره دا هغه آرډینو بورډ شو یو آرډینو بورډ باید موږ لرو چې دا موږ پروګرام کو دویم شی چې دا موږ تاسو سافټویر ته ضرورت دی چې شي دا سافټویر چې دا پروګرام نو سافټویر یعنی موږ باید پروګرامینګ سکل ولرو سولرو پروګرامینګ باید موږ د دې اوس بورډ خو ولرو موږ خپل باید دا سکل مهارت ولرو چې هاو ټو پروګرام دا بورډ دا بورډ وسنګه پروګرام کو دا څنګه موږ په خبره باندې پوي کو نو دې لپاره باید موږ او تاسو چې شي زده کو پروګرامینګ زده کو نو د دې یو شی تشخیص شم کوم پروګرامینګ هم زم دلته درته پکې خیم چې څنګه سکیږي پروګرام کیږي او څنګه موږ یو بورډ تاسو کولای شو انسټراکشن ورکو نو موږ او تاسو به عملاً سکار کو عملاً دې باندې کار کو چې ان شاء الله ډیر سمارټ شین مو جوړو روبوټ جوړونه باید وکولای شو سمارټ ډیوایسونه باید جوړ کړلای شو لری ځای نه څنګه منیجمنت کیږي آی او ټی نو زموږ ټول بحث باندې وی هغه پریکټیکل عملی به کار کوو د خیر سره ان شاء الله په قصه د سر خلاص وکړو نو سر د سمانه به ان شاء الله ما او تا عملاً په کوم موضوع باندې غږیږو په آرډینو باندې ها په آرډینو پروګرامینګ باندې چې آرډینو کې موږ تاسو کم څنګه پروګرام کول څنګه کولای شو آرډینو پروګرام کو او عملاً دا شین په ټول جوړو روبوټ څنګه جوړولای شو سمارټ کارت څنګه جوړو ډرون څنګه جوړو نو د ټولو موضوعګانو باندې به کار کوو د خیر سره او همداسې به مختصو